پروګرامونه وخت مو په خیر درنو لیدونکو هله دا چې روغ جوړ وسی او خپل شپه مو پیل کړی وسی د سپوږمۍ خبرونه ده او په خبرونه کې د سره مریم محمد او همکاران مې ستاسو په درنو چوپړ کې یو هله دا چې خبرونه را سره د پاتې شیبو وګورئ او زموږ سره مل اوسئ همداراز لکه څنګه چې پوهیږئ نو په خبرونه کې به میلمه هم لرو د میلمه تر څنګ به حشمت پخلی هم کوي او همداراز هله دا چې تاسو هم خبرونه را سره وګورئ او زړونه مو تنګ نه کړئ او د ژوند څو شیبې مو خوښه مې وي زموږ خبرونو ته یې را وسپارئ نو اوس په لاشمه سره ستړې مشي وکړم ځکه چې زه پیل کې راغلم لومړی ستړې مشي مې لیدونکو سره وکړله حشمت ستړی مشي ښی هو مننه زه هم په خپل وار سلامونه وړاندې کوم خدای وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ او تا ته هم سلامونه وعلیکم السلام نن داسې لږ خوندې وارخطا معلومېږي زه وارخطا په دې یم چې زموږ مېلمانه ډېر وخته په تمه دی ما ته نه مخکې راغلی نو دې لپاره چې ما لیدونکي هم په تمه پاتې نه شي مېلمه هم په تمه پاتې نه شي پیل کې مې لیدونکو سره ستړې مشي وکړله ځکه ته لږ ډېر غږېږي بیا نوبت نه راکوي نو پیل کې به ته راته وایي څه شی په خیر نن تیاری نن له خیره چکن وینګس ها هو دا د هغه څه ده دا د چرګ هغه وزیر نه ده چې بارونه چې ورته وایي د چرګ وزیر د هغه نه چکن وینګس ډېر ښایسته او خوندور خواړه چمتو کیږي او ډېر هم مینوال لري ډېر ښه نو دې کې څه څه پکاريږي دې کې لومړی دا بارونه باید په دا اندازه ټوټه کو کله چې دا په دا اندازه برابر سو بیا دې کې لک سره مرچ لک مالګا دې لک سرکا دا به لک سودا کې د پاره کې دو ترغه چې دا هغه کم خامبوی چې لري هغه لمنځه ووېسي او اوګنه هم کاوه شو چې لک اوګنه خ دا وان کې خب وته کو چې خ نرم سي بیا دې سره خم مکس کو ترغه چې دا خامبوی نه دا لمنځه ووېسي بیا دې نه ورسته دا اوړو کې دا سي اوړو کې وو دا دلته اوړو وړستا ام دا وړ چې موږ ډوډۍ په خو کنه هغه دا ساده وړه دغه ساده وړه دغه سلک وړه ورکو او کوشش کو چې ډیره وړه پک پاته نه سي بیا دې ورسغه وړي کې سره کو کله چې وړي کې مسټک بیا دې ته او ساس په کار چې هغه ساس یو د چيلي ساس ده چې لک توند غونډې دا نور کواش چې ځینې کسان د کچپ نه هم استفاده کوي ځینې کسان دغه سکه د کله چسراسو کچپ سره خوري ځینې کسان هغه ساس ورته چمتو کوي ساس چمتو کو داسې وګه باید په دان ځازت خمایده کوم لک وړي کې یا ماسکا یا کوچ کې د لک کرای کې اچو لک دا هوګه اچو بیا هغه دوه درې رقم ساس ته هغه ورته اچو کله چې د اساس برابر سو دا کله چې د سراسو اساس سره باید مکسیکو دا چټنی ور سره اتنی ده کنه ارتو کول شي نور هم ور سره تیار کی بل رقمي نه ساس ورته ضروری ده چکن وینګز کې بیا چې ساس نه لک تریخوالی پکې نه بیا فن نه کی ها سید احمد نو ته په خیر خوړه تیار کړه او ملما و هم راو بل او زکه شي سید نو دونکو په تمه دی هغه ته به ملما ورو پېژنه سید درنو قدر من دونکو نن په خبرونه کې را سره دا یو څوک ملما دی چې هغه مسافر دی او دوی لن محل کېږي چې خپل هوا تر استنه شوې دي نو اوس به هغه راو غواړو موږ سره په خبرونه کې خغله انجنیر محمد امین محمودی په خبرونه کې د بلنه ورکوچ راشي نو سبا هم ستړي مشي په خیر اغلی ژوند دې وسه خیر وسه خوشاله اوسئ ګیر مننه چې دلته تاسو ماته مو کړه چې تر اوسه هغه ډیره زیاته مننه سلام علیکم محمد سلام وعلیکم السلام زه هم خپل نو بل سره تاسو ته تاسو هم کاران او تاسو هم نیوالو ته ټول وطنوالو ته دزله کومې منې سلامونه وړاندې کوم وعلیکم السلام خوشاله اوسئ محمد صاحب مو خو دلته چای هم تیار لرو جوس هم تیار لرو یخې وبه هم ستان جوس به سي جوس سي جوس سم به خاطر جوس راو راشمت نو محمود صاحب د انجینر صاحب وې زکه چې امه یو مسلک دی او دا سي بهتره راځي انجینر صاحب پاس راته د خپل کارونو په اړه وایس چې په څه بوخت یاست یو کوم بوختیا ولري زه خپل د ساختمان انجینر يم او هم جنان د زلزلو ز کالیفورنیا کې اوسېږي مګر د زلزلو مرکز ده د زلزله کې یو خپل دفتر د انجینر لرم تقریبا سلویت کولونه زیات وشو چې دفتر لرم تر څو نور سره کال کې ځلم چې له وطن بهر یم دغه انجینر صاحب د خپل زده کړو په اړه راته وایس تر کومه هدا مو کړی او کوم ځای کې مو کړی دی ډیر جالب سوال ده زه اویا کله مخکې د کټواز د یعشب له سیګو وزګر نو اوس پکتیکای دی په خاله غزنی مربوط په خاله قداری او وصول سوالي شپږ سیم په پوری ته دایم مختمې په یعشب له مختمې وای هغه بیا متوسطه ته ز کابل تر اغلم دی نو سره مختمې وای
بیا لغه نورسته چې مسلمان مکتب اخلاص کړ نه هم پوری بیا تخنیک ثانوي ته لاړم لسم یو لسم دوه لسم هلته وې لغه نورسته بیا انجینر فاکولټی ته لاړم هغه پنځه کاله هلته وویل چې هغه فارغ شوم په هلته د استاد په وجه مقرر شوم درې کاله استاد وم لغه را بعد بیا د لوړو تحصیلاتو لپاره امریکې ته لاړم یو بورس مې واخیست د پوهنتون د نبراسکا نه ما لوړ تحصیلاتو ماستري واخیستل لا غروسته بس بیا مې د ډیزاین کار مې شروع کړ او ما خپل لایسنسونه واخیستل د انجینری په مختلفو ایالاتو کې او هغه لایسنسونه اوس هم کرنټلی یعنی برحال دي او تقریبا څلور کلونه زیات زه په دې رشته کې کار کوم ډېر ښه انجینر صاحب د خپل ماشومتوب په اړه سره ته وکړئ ځکه ماشومتوب چې ډېر خوږ او ډېر په زړه پورې دوراني د هغه د وخت قصیره ته وکړې او هغه کومه چاله به خاطره کې د سره هغه مرته وایست ماشومتوب زما داسې و چې زه به تر غرمې پورې به مکتب وایم بیا له غرمې مګام پوول چې مګام بلل کېږي شپه لاندې کوم چې خپل خپل کې او غرمې پوول او زه په ماشومتوب کې مال دغه کار دستې سره ډېر علاقه لرم زما یو کاکاو هغه د بایسکل مستری و هغه سامان دغه ارا او چوک شو دا شنه لرل بیا زه دوم سم کغه وفات شو دی وبخ اېده سامان پاتر هغه سامان سره په ساتری کې ولا بس د جیبم پیدا کړه به مکه موټران جوړه زما مشر هغه دکاندار په بازار کې او د چایو پلیټیس به خالص وي ډیر خلر غیلار هغه به مې ارکه به موږ موټر جوړ ها نو دور موټران ما دور چاله بوت دغه لول موټر موټران چې بل ووم نه راتلی د چارټراج به اول کابل دلته موټر ودرې دا در یو بر کوڅه موټر موټر دی بیا موږ د چې پاتې شو چې کابل ترالم او تخنیک ته شلارم تخنیک سانې بیت الټر اشتیا پوښو چې زه د انجینری استعداد لرم زه که الټر ټول همدغه شی وو الټر ماشينه وو ماشين څنګه کار کوي او له الټر نو زه مخکې مې تصمیم نه درس کوم خاطر لرس تر نه هم سیمه پورې ما فکر کاوه شاید زه لرسم حقوق ته لرسم یا ژورنالیزم ته لرسم دا نه تاکان درا دی چې به ما ډیر خوښېدل یو نفر وو دی ما په یاد کمال بیزادی دی مو استاد دی انګلیسي استاد باز نور کسانو فن می دي ظفر دی فارسی به استاد هغه نطاق ما ډیر خوښیدل اخبار به من کوه ته زو مسابقه زونی کوم برخه اخیستل څور می جایزه واخیستل به تخنیک ترانم پوسټون چې دغه ما دغه لار نه ده دا تخنیکی لار بل لار م پیدا کړو بل لار پیدا کړو الحمدلله ډیر خوشاله انجینر صاحب و میل چې ما شم ټوب کې مرما پیلا کوم رما کې د نکم میګه پس چې ورک شوې ده چې بیا کوټه تللی اوس یو درته ویل چې دګه رمانو یا د نن درک شوی پنځه شپه پرسونه موږ لرل یو وخت کې پښه پیغله موږ لنګ شو ډیر وړو کې ورایو ما پښه ګورو نه پېښه پښه ګورو پښه کې پښه دغه وړو کې نو بیا یو ورځ من باندې راغلی او موږ هغه لال کړی لوس لوس لال ما پښه پښه ګورې لال کړی ما ایران پات پښه ګورې څنګه لال کړی هغه وړو کې ورای لوس لوی پښه نو ما هغه خاطر نه پیا تاسو ما غسه وړو کې ښکارېده او بلې انجینیر صاحب د مسافرۍ په اړه مرته وای څومره وخت کې چې مسافر یاستې له هواد خلر یاستې او هلته په کوم کار نه بوختیاستې ځکه مخکې ملنډه دا نو په تفصیل سره وسوي سبا زما پرسه لوسه وکړ پر کې ولسم د اگست زه پولسم د اگست باندې وته څلور سال وخت کال کې چې له هواد خلر یاستې بله کنه چې دردون کې دا او الله دې زموږ ټول مسافرین داسې وخت دراشي چې د هواد نه نه ژوند وکړي او هغه مینه چې انجینر صاحب د هواد د نن نشټون لري او هغه په مسله موږ ورته دویمه مور وایو کنه چې وطن ډیر خوږي څو درس کال پرسمه ګرځې وطن ته څو راغلم د لند مودت لپاره یو راغلم په 2002 کې په شل کال مخکې چې د جمهوریت نوې راغی د حمید کرزي اول وختونو هلته ما یو میاشت شاشدازی وزارت کې د انجینرانو صاحبانو سره کار وکړ تقریبا د نوې انجینر درس مو تور بیا لاله ما 2015 کې بیا راغلی و 2015 کې بیا یو وګرځیدلم چې د امکانات دي چې فرض نه دي خانساجی فابریکې جوړ شي او زه کوم کومه کوشش وکولای شم خو دا سې نتیجې ورنکړه ځکه دور کسان له خپې دان ورسته بیا نو په 2000 و کې بیا راغلم حالت مې هم بیا درې هفته یو ټیم سره راغلی و او د کابل پونتن کې به د منیجمنت درس ورک دغه تقریبا ما اخیری رسمي سفر و چې د تدریس بیا 2019 کې فقط د رخصتۍ لپاره راغلم او لاس پرې دلته وم بیا دا اوس راغلم یعنی ډیر کم راغلی استې کم راغلم دا وارم داسې و چې زما
زړه کې و چې راشم وطن ته وطن ته راشم کوم بعضې قربانم دی وطن یو څه مشکلات لري له هغو سره نږدې وګورم ډېر کسان ما اترل مشیان وغه تقریبا زما وروسته دی کېدلې زه کېدلې ونه مو بخیل دی بیا د دې ګرای کې د پکتیکا زلزله پېښه شو نو ما دا به خاتمه بزنم وبلش باید راشم ځکه زما تخصص زه باید راشم وای ګورم زه خپل په امریکا کې کالیفورنیا کې یو اسوسییشن دی اتحاد دی انجینرانو زه پاره کې د دنیا تقریبا مخکخ انجینران دلته زه غوړایم نو هر وخت چې دا زلزله وشي دنیا په هر ګور کې چې وي یو یاد وکاس ورځي ګوري چې څه شی بایستي د تلفاتو شي ولې شي بایستي د خرابې یوسو نو ورځي مګر افغانستان ته چارځل نه خو ځکه چې افغانستان حالات فعلا د رقم دي چې په رسمیت نه پیژنې او امنیتي حالات هم څوک ځان نه وټکې ما خپل څنګه دی وطن یم ما زه خپل د پردې ځان نه بولم نو دا ما لازم او بل چې راځم زه وخت راتلم خو متاسفانه زه مریض شوم کورونا ونیول دوافتی کورونا پر زولم بیا دوافتی نور په کار شو چې هغه زما وایرس په خې کلیر شي دا غیر بدرال اول سبا اول کار شم وکولم غیان غیان او برمل مولد الله او خپل انجینری مطالعات شو غیر وکول او دلته چرالم بیا مې تخنه دوافتی مخکې د پولیټکنیک پونتون کې یو کانفرنس مې جوړ کړ زوم او بازي جولستان دغه جولجستان د پولیټکنیک مر سره د پبلیک یو دغه معنی مخکې تللو او په هغه کې یو د ما دین نظام ګرای دی و مو تم سم هم سم فيه په هند سازي هغه جولوجیست دی هغه مطالعات او روس ودی ما مطالعات ډیر جالب او میډیا مغلی ولته نو ما غاول ور و چې بیا لغ روس بیا ما خپلوان نه وخت چې کابل تر ځکه لږ وخت وخت نه وخت لږ نو دا د سفر ما هدف هم دا و چې زلزلو ارزیابي وکړي چې ولي وشوي او دا خرابي ولي دره پیښه شو چې په آینده کې څنګه تدبیر نیول شي چې دور مرګ جوړ پیښه نه کی انجینر صاحب طبعا کورونې مو در سره وسیال ته په امریکا کې کورونې سره وسی کې واسي است نو کورونې مالته ده مېرمن مې ده څو دور می زمان دی ولور ډېر خنو یو څه نسبتا انسان ته غژتون ګون کمیږي چې کورنۍ ورسره کړي چې احساس بده دی کوي چې لري اصل وطن څخه خو بیا چې کورنۍ یو چا سره کنه دومره نه پتنګيږي او نو علامه روزوند می خوشاله الحمدلله زو درم به خلک دي او کوم مشکل نه لري ډېر زیات مننه انجینر صاحب درنو لیدونکو لاندې د ملرو انجینر صاحب سره په خبرونه کې دي تاسو هم زموږ د خبرونه ملکی او کریبر تر کړئ بیر تر اگرزو مکسرا پاتشای امستړی مشی درنول دونکو یو تازه سلام هغه دونکو ته چې همدا اوس مهال زمګ خبرونه سره یو ځای شوی دی غواړي چې زمګ خبرونه د پاتې شی ګور سره وګوري مولا د خپل وطن ترا ولا مینا و مسافر امين ډېر خوشاله یم ډېر خوشاله خیره انت زه مسافر ته ډېر خوشاله کیګم چې مسافر ته خوشاله یم مسافر موږ سره خبرونه کې ملمه د استوري مش خو انسان ورکی السلام علیکم ولا پامنه ولا زه خو چې هر چیرته چې مانځست ته څه مو کنه بس هم دا خوشاله کیګم که خو ملګری وي که یار وي که دوست وي هر څوک وي چې ورځم زه خوشاله اوس دا وای چې مسافر ته څنګه خوشاله یی ګوره ما زه که زه مسافر ته خوشاله کیم چې ما ټول بن مسافری کړی دا او د سره نه راځم مسافری د کړي خواسه د کړي څه غټ غټ خدمتونه د زموږ هوا ته کړي د خلکو ته کړي دي ما ډیر خدمتونه کړي دي خلکو ته معلومات شوی ده ها او خدا سي یو حساب ده ګوره د سي حساب ده چې زمو مسافرین کړي ده ما ډیر کار نه خدای دي خدای پکړل کنه خو زه دی به ورس په خبرونه کې به منه کړم نو دا سده چې په خبرونه کې مونږ هغه څوک مل کوي چې مونږ ته کارونه معلومه چې مثلا هوا ته خدمت کړي او ستاسو شي کړی درته ما مې وته خدمت کړي دا ما مسافر کړي دا یو خو د دې خو ته ولایت ګوره یو ملمه یو په خبرونه کې قربای سید دا واستد قربه په صفته نو لملمه څخه به ته څه وکړي چې قربای راشه ورته ستړي مشي وو کې قدر عزت وو کې د څه خونه ده ګوره اوس دا د ولایت په ساته مسافر شوی کنه له هوا څخه بهر ګوره اول ولاتو کې ما مسافر کړي دا بیا دې ود نه بهر تللای ما کوم ځای ته تللای بس دا غلره لري ځای چې دا څومره د بس درته وې ما چې اروپا ته
استرالیا ته نیوزیلند ته نیوزیلند ته په دې خاطر تللی یم چې هلته مو لوبې کولې کرکټ او داسې شپږ څلور ورځې مې کش کړي دي تا خو ډېر کمالونه کړي چې موږ ترې نه خبر هو که نه ته نه خبر هغه خلک چې دي ښه اوس ما ته مسیج کوي زه په انګلیسي نه پوهېږم دغه مشکل دي ښه دا خو غټه ستونزه ده صحیح نو ته اوس د میلمه څخه کومه پوښتنه لرې څه وینا ورته لرې څه خدمت ورته کولی شي مهرباني زه ځان ورته مردی کوم میلمه ته صحیح غوږ به شو بسر کې د سپوږمۍ خپرونې رئیس او د میلمه بخش کې رئیس ښه او په خوړو کې رئیس پارشه کې رئیس څومره ښه چې مثال د ما لاس لاندې خلک کار کوي زه پورته یو مریم چې ده محمدي چې ده دا د موږ د پریزنټر ده دته د موږ د تو رئیس نه نه فقط په شمات باندې رئیس یم او په باز خلکو باندې دلته بیرون چې دی په غو باندې ټول ریاست کوم ښه ډیر ښه اوس نو دغه د پښتنه کولای شي چې مثلا ته خو باید راغلی وای چې میلمه ته دی ویلی ته ما باندې میلمانه ګران دی باید انجینیر صاحب ته ویلی وای چې جوس درته راوړم چای درته راوړم قهوه درته راوړم هغه دې باید کړی وای ترې نه کنه نو ته اوس کېږي ته مجلس کې بیا دې ونه وای چې چا باندې خود دلتا بعد کامرمانان دی پوگمانیم رئیسی ما خواه غابی ما مادی به تیز رضی به دروپ مخ که اقلا خبر نکن خواه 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 جوس را بلا غیده ماوین ده کنه خواه بسیده مسئولیت رفش خواه اتمن نو دو ورطا بیلی و یادوانه کرده و مریم یو خبر بلم کن بیربانی چی داغا دی دو انجینر سیب کادر وشو یا ونشو یا که خلقی دو زنه لما باید سه پخته خلی انجینر سیب سخیو پخته چی سر درد داری؟ تا کادر وشو داد می آگه کی جوس مسیر آلو چای میرانو پران داد زبان پران کادر وش اوه جوان دایو سین جینر سه بیا چی خدمت نمیشه از بیا خبلا ورس را پیگم می دوم نه زپی اون کنو بیا تا تشکیت کو باس سعید ما تا بو ما تا غدا پکاری کی واسط ما است ما تا داری کرازا مستقیم دست رازا مستقیم دست خبر نشده خدا خبر اون نورس دی خیر وارد تو سلاش لاش من سرم راست نه بلکری دی انشالله تنها باید خلاش ما سر پتاخی کن راست اوکلا خدمت و زب درش مال تسرع مال تو ورش سعیده سعیده انجینر صاحب د داوود خان په وخت کې تاسو د پانتون استاد وای راځي دغه وخت قصې را ته وکړي چې استادی څنګه و څه درته پکې جالب و او کومې سخت هم پکې وګاللې استادی د انجینری هم شاګرد هم استادی ډېره مشکله و یا خو دا و چې کانکور امتحان شي بخښتل کېده اکثر خلکو دغه اول او دوم چویس طب او انجینری و یا غواړي چې طب ته یا ټاپ نفر به یې وتې نیول انجینری فاکولټي په هغه کې پروګرام لري پری انجینرینګ پری انجینرینګ دا معنا چې لنج مقدماتي انجینری په پسرلي کې په پوهنتون شروع کېده په ژمي کې دغه نمخ کې د انجینری فاکولټي دوه میاشتې یا دوه نیمه میاشتې کورس افر کاوه د هغه چا لپاره چې انجینری ته لاړ شي غواړي چې لاړ شي د کور کې ریاضي او انګلیسي په ډېر تیز سرعت سره درس وکړ کېدل چې فقط وای ګوري چشکلال خوښي دي کده نه خوښي لکه څوک خوراک چې اخلي چشکلال نو هغه کسان چې ل افتراف فضل خو سیرات بدخشان راغلی فضل هدا د کابل حبيبي غازي لسی دوغ راغلی و دغه د انجینری په دغه درس ټول په انګلیسي باندې نو هغه په دوه میاشت کې به ځان وته ل چا یې کولای شم کنه کبه نشو کولای په خپل د شپونتو شروع دي بزامه در ښکاله زاین شي که دغه نه وای کړی دی به د سیمستر ومنځ کې پیدل نشو بیل کار نه کامیدل نو دغه ډیر ښه پروګرام وو یوازې نه کسان چې ځنه ماغه مستثنا ول دي د تخنیک ثانوي شاګردانو چې هغه ته په سیستم باندې برابر وو حال تم کتابونه ټول په انګلیسي او اگر که درس په پښتو او فارسی باندې وو با کتابونه مواد ټول په انګلیسي باندې او امریکایي سیستم وو هغه په انجینر وانه خسته نو دغه یو خاطره او بل دا و چې بل خاطره لري جالب خاطره درته وایم چې د داوود خان په اخیر کې یو فرمان صادر شو چې د انجینری فاکولټه په راتلونکي کال کې 1500 جدید شمول نشي 1500 او د انجینری فاکولټه ټول 300 نفر شنه ظرفیت نه لري استادان لس دورس داخلي او لس دورس خارجان او سیمفون هم درون تاسو خپل تایم د انجینری فاکولټه تایم لري دلته اوس هم غالبا دور کیفیت غیر ظرفیت نه لري نو په هغه وخت کې دا هغه څه وشو فیصله چې وشو د خپل د داوود خان لخوا د رژیم لخوا د پونتون سره مشوره نه وکړي د مګ رئیس رات کیسه کول ډاکټر صاحب هغه وسم ژوندې ته خدای دې ژوندې لري چې وزه ورله ما دې ماوین دې رسم سره ما بحث کاوه سید عبد الله په نوم باندې چې دوره هیڅ امکان نشته زه دوره ځای نه لرو کوټې نه لرو استادان نه لرو وای رئیس صاحب امر کړی د رهبر انقلاب هم کې باید وشي بل اخر یو له سونه فريق قبول کړ یو له سونه فريق چې دا الله بدلې زو کې مشاګردان او پښتون مشاګردان او په هر ځای کې په لولت ور کې مشاګردان او چې هغه نو په لحد زیات فشار هم باندې ما خپل هغه ماول کړ د استادیو او ما یو سوشل نفر شاګردان په سیم کې او ما واسه خیر ته سیم ته نه رسید مې
مایکروفون او شان نو نو هغه ډیر غټ چیلنج او مګر مو ته غټه تجربه و هغه چې شاګردان بیاد منی سو کام سو پات شو سو کنه چې د نمای نه زیات نه کوم شي په اول کال باندې ځکه دا سونه ډیر سخت او سختواله دغه و چې داسې نفر ترین کاو انجینر چې د انجینر فاکټین ته په جهانی سوي باندې انجینر زه چې امریکا ته لاړم د دغه لوړ تاسو ماستری د پاره د ماده ماستری کورسونه دغه مشکل نه و اسانه و تیر د لسانس د کابل بیا ورسته چې انقلابونه راغله بس انجینری فاکولټه بیا نور بخښه کوم ځول نه لاړه اوس چې ورچې هغه پخوانی فاکولټه نه ده پات انجینر صاحب سره دغه سختي چې تاسو یادونه وکړل چې د مسلینو شتون ډیر و تعداد نو کوم سهولتونه ورته په هغه وخت کې شتون درلود د هغه وخت پانتون چې تاسو ورته کې استادی کوله ولا سهولتونه دا و چې موږ د سهولتو ته قدم متوجه نو موږ خپل لالیه به مو په اول سم لالیه په تخنیکی و او درس په انجینریک نو یو څو خو بسونه راکوره خته بسونه هم نو موږ به سهار و بجې شپګنیو بجې په تخنیک حرکت وکړو و وار بوردل منډي مول د خوشحال خان لیست و چې دا شاداب ظفر زین دا ټول خربدی و چې نو شي لوتر مخ په تیرې دلو انجینر په زمر ساو تر دوه سو بجو بیا به ته منډي راواله په تخنیک ته ضروري غرمه ضروري د مانځي لپاره زاغه وکړو بیا به دوه بجې بیرته بزانه ساو بیا بیا مزګر بیا راته د هر ورځ دا کوه په فکر شپږ ورځې نو ډیر مشکل مو هیڅ ته متوجه نه فقط خپل درس ته متوجه یم ډیر انجینر صاحب د مسلې د دورې قسم راته وکړي څه درته کې ډیر سخت او استادان درس رویات څنګه ولا لایق ولا کوم مضمون کې پاتې وي نه وي پاتې نه پېم چې دغه وخت سیستم بس ډول درس خو نسبتا دغه وخت به اوس ورته ځکه چې دوه مغه مسلې د مغه پانتون دی او مغه درس کول د استادانو دی ولا لیاقت خبره خدا سبو چې هلته انجینری په څوک امید دی ټول کار لایق کوم چې بنا لایق او هغه په اول کال کې ناکام دی خارجي ده پر انجینر کې بغل بیلس پر انجینر فرض 500 نفر به واغ کې به 200 نفر به نه بلال دا و چې دی بل ناکام نه به وژغور خپل د دې کال لا سور کې دی بلال یا په تیغه ادبیات او تعلیم تربیت او حقوق یې بل فاکولټه بلال او نور نو چیلنج دا و چې خصوصا اول 200 فنه له حد زیات مشکل هغه دا سی و چې موږ به د 50 نمبر کامیابی نمبر او 55 موږ به بجین بدین مشکل سره د 50 55 شپږ 50 سپېڅلې راستل او دا و چې مشکل د عام عام مشکل و یو د ما نه و هر چا به دغه مشکل و دغه مچ ته کارول نه شوي بیا چې دریم سم ته چراغلو بیا لکه چې اسمان پورته شم ځکه کته شي مسلکی کورسونه شروع شو هغه ریاضي ډیر مشکل سي کلکولس او ریاضي هغه د دوه کلو کې خلاص شو دریم سم کې مسلکی کورسونه شروع شول بیا نو مو احساس دی وکاو چې ان شاء الله تر غونډې ورو وختو کولای شو دیخه انجینر صاحب را بشو د پکتیکا زلزلوته استاسي مونډنه حالت څه وي ځکه چې تاسو ویل چې سفر مو خو اصلا نم دا ولا خپلوان لیدلو کتل ول ولی په دې ورستۍ کې حالت د زلزلو د زیاتوالي خبر راځي زلزلې خدا شې دي چې خپل زلزلہ ول تاسو طرف کې څنګه واقع کیږي د ساينسي لګار له لحاظ د امزکه کوره داسې د لکه د کوپری کوپره میوه نه د بل پټوکې لري منځ کې میوه مایوي نو دام دغه څه ده دغه پټوکې لري دبل د دغره درې خونه د پټوکې شاید 300 400 کیلومتر دبل بیا په منځ کې د ویلې تیګه او وسپری دي داسې چې به 2000 درجه دي سانتیګراد هغه ویلې دي نو دا د همیشه لکه دغه بخار غونې یوش نو دا کله کله او دا په پټوکې چې ده یو ټوټه نه ده لکه د ولبال توپ غوندې ټوټې ټوټې ده دا ټوټې ټوټې پیوندونه دي پیوندونه چې دي د فرض نیول دی او د هند بهر او خپل هند دا چې د هند غبول د پلیشو ته وای بیا کوم چې د شمالي د حملي د غرونو شمال ته دغه بیا بل ټوټه ده نو دا درس په مزه کې ده د پیوند دا چې انډونیزیانو شروع کیږي دا چې راخیږي په برما کې راځي د حملي غرو باندې بیا کشمیر ته راځي هندوکش غرو کې سره ورکسي بیا او بل درس چې د جنوبي امریکا له جنوب نه شروع کیږي د چلی په خیر برخه کې د چلی په غربي غرب کې راځي د برازیل په غرب کې بل اخره بل ازیدم د غرب خواته ته چې پیرو د اکوادور زوي کې بیا راځي په نما کانال د تیری او مکسیکو نه تیری کالیفورنیا ته راځي د امریکا غربي ساحل ته ځي کاناډا ته له کاناډا ته ځي الاسکا ته به بیرته د خبرګي په جاپان باندې جاپان په دغه ټول زلزله خېزي منطقې دي نو دا شدید یو بل حرکت کوي یو په سبب هر کال د تختی دغه ټوټې شي دي 2 متر غزي حرکت کوي سر 2 متر مليمتر تقریبا نسبه 3 سانتي متر په کال کې دا خو خوې نه د شداشتې دا بند پات لکه فنر غوډ بیا چې فشار زیات شي خطاشي زړه جوړس کله کله پوره خطاشي که پوره خطاشي دا معنی چې انرژي نور ختم شي شاید سل کل نور زلزله ونه شي کله کله پوره خطا نش په ودونو امکان لري چې یو کال بل بیا زلزله وشي نو دا زلزله چې دغه درز
خواه معلوم نه اوس معلومه ای ده دغه یم رسوالی کې درز معلومه ای پمځکه کې درز درزونه نو کته شته خو داش فکر وکړو چې فرضاً یو ټوټه د شیشې ده درز ده مزمه دی ورج یو برتوک دا کې و خورې و درز نه معلومه ای برکه پټ ک فرضاً دا به خنج دی چې دا ست بیا درز معلومه ای غیان رسوالی کې دغه موچ کتلې دي دغه درس کې موجوده دا منه د درس دغه ځکه او د زلزلې سبب دغه شوی ته کوم بل خبره نه ده دوی چې دوی په کار باندې مزه دغه خبره هو ځینې دغه فکرونه دي او خواني شوی دي زمکه دوی په کار باندې ولاړه د کوغه او خوځیګنو زمکه زلزلې پیږي انجینر صاحب داسې اندېښنې وي چې د پکتیکا په غیانو لسوالي کې دغه د اورغورځونې نه خلل شوی وي ستاسو په ان باندې دا خبره تر کوم پورې اساس وبنسټ لري دا خبره د حقیقت نه لري دا خود ما خپل اس د مزکه لاندې شې دي د جیولوژستانو کار د مزکه بر سیر شې دي غدي ما کار د جنرالو کار ما د جیولوژستانو سره خبره وکولې دا په وانسې مسازای چې ما توش د ومو تم سیمه سیم فيه وغدي د پولټکنیک اوس تک تقاعد تقریبا هغه هغه تللو هغه سره دا خبره دوه شې دي اتشفشان نه نه خاني نه کوم خلک شوای هغه دغه اتشفشان چې وي دوګیرخي هغه د وچو او امکانات نه د نورو زلزلې امکانات شته مګر د تشبشان کوم هغه نست شواهد نشته لوي ستاسو شان تشبشان راځي د ورغورځون کې ورغور انجینر صاحب تاسو پان چې غسیمه مول لګدې تخول د بیا په خیدو د زلزلې امکان او احتمال شته یلته احتمال شته مری سیدې نو په دې هله چې زموږ هوادوال تر په امن وسی درنو لیدونکو لنډه د ملرو ل د می چې ورسته بیرته راګرځي کو نو زموږ همکاران به د ګیم وسایل چمتو کړي د کیسې برخه لرو بیرته راګرځي بیر تر اگرزو مکسرا پات شي درنول دونکو په دې هله چروغ جوړ او خوشاله اوسئ د سپګمۍ خبرونه ده او په دې برخه کې کیسې لرو لیدونکو خو په هیګي اشمت نو انجینر صاحب ته به د کیسې گیم تشریح کوڅه شې دی سیره انجینر صاحب داسې یو گیم دی چې موږ تاسو څخه یو ذهني پوښتنه کوو او که دغه جواب مو راکړ نو تاسو به جوس غي او که چیرته مو جواب را نه کړو نو تاسو به تر خچک نه خوري چې بخرمه تر خچک نه خچک لیکته مرش لري او بسر کې به هم حساب کوي نو حساب کوم انجینر صاحب صحیح دی ته حساب کوو زه بلمړی پختنه ل انجینر صاحب څخه وکړم انجینر صاحب هغه څه شیدای چې پرون نه وو نن شته خو سبا به هم نه وي یو نن ورځ ده یو زما بالکل صحیح دی انجینر صاحب او بسر کې ستا حساب هم بس دم دومره ځکه چې انجینر صاحب ځواب راک کولای شي جوسوس کې انجینر صاحب مرحبا بل پختنه بل تاسو خو کوم اشمت سيري اشمت نه مساغ ته پختنه کې ښه د دنیا په اخر کې څه شي دی یو دنیا په اخر کې دوا یعنی حروف کې نو زه نه پېږم ته نه پختنه کړې ده سالور دنیا په اخر کې حروف کې چې الف ده پنځه نو ګوره کانت دا څنګه کې دا کوم تاسو کوم کیسه جوړه کړې دا درته د سرور حساب کوي نو زه وایم چې په دنیا اخر کې په حروف کې خلف ده او چې په نقل له واخست نه نقل د چانه واخم مقصد نقل له وکړه نه نقل بس تر کې نقل درکړ نه بس تر کې بس تر کې البته ولارد ده شاته نو پېږم بس مات معلومه کیږي نه اشاره ته کومه معلومه بس صحیح دی نو ته جوسوس ښه خیر ده پر دې لاس سیدم اپا مسله بل زل کدی په نقل ګیر کو به ګیم ته نه ولم بسر کېدرو ها انجینر صاحب له پښتنه له تاسو ښه هغه څه شیدای چې د خوراک نه دی خو بیا یې هم خلک خوري یو دوا هغه څه شیدای چې د خوراک نه دی خو بیا یې هم خلک خوري سالو یا رب دې خو پنځه ها ولا چاکري ته شای نو تاسو چاکري ته شای او خري وو انجینر صاحب زګه چې زواب مو ور نشو کړلای دا پښتنه بل تاسو څنګه کوئ سیده ولی و تاسو زده نه پیګم زما خو زده خو خیر بل پښتنه د تاسو کوم سیده ها د دې زواب به خپل ویم لیدین کو تاخه هغه قسم یا سوګن خوړل دي کنه چې خوراک نه دی خو خلک خوري بالکل ها بل پښتنه داس داش مات چې هغه کومه میوه ده چې پوستکی نه لري پوستکی نه لري پوستکی نه لري یو وا درې سې
سالور پینزا پینزا و دی پایلو چکنی تشا چکنی نتی پر اولا بخلاس اکی پوچر تو حلو چال بنا که ها سعی دی نو انجینر سب تاست دا پختنی زواب زده دی اگه کومو میوه دا چه پوستا که اینی لری دی رسان ساده انگور بوی انگورم پوست لری یه رقم ناسکه میوه داشت پوستو که نده بلکلو دو دری دری سالور پینزه پینزه انجینر سب تن چکنه شنو نو دیدی زواب بزه نخپلا تاست دو بایما چاگه توت دی توتان چه ورده بایو توتان دی دا توتان دی زکه چه پوست نلری خا حشمت بلا پختنه ل بیرت ل انجینر سب سخو کم زکه داستا پختنه وچ تانو زواب کردی سایده انجینر سب خاقا کم حیوان ده چه پولار خوب کبی هسته مطمئنی هست سایده بطر گل ده چور توره ده تا پیشور کو ویسام کبا انجینر سب زواب مسامو او تاس کولا سی جسو سخی خا رستای پختنه ل حشمت سخا کم سایده دا ملخ وینه کم رنگ لری سور نه سور نه ده حساب کوه ملخ وینه نه لری درای نو هغه په څه شي ژوند کوي پنځه نه لري وینه ته چکنی وخوره ځواب در کوم صحیح نه صحیح انجینر صاحب دا پوښتنه بل تاسو څخه وکړم د ملخ وینه کوم رنګ لري د ملخ وینه خو هیڅ رنګ نه لري نه پیغمه نه لري که نه لري رنگ یعنی سرخ خونه ده از بو پریرسر دا پختن جوڑه کرده ده نو دل داشت زواب لیکله و سپین رنگ لري نور زن پیغم والا هوا اغلام دو که حضور سر موافق نه مگه نو وی سپین رنگ لري شای یو با سایده تاس دوار دخار دیر زیاد تمانه ندرنو لدون که زمک دگیم برخ پای تورستدلا همکاران با موسایل لری کرل دیده چخا بیرتر اگرزی گوخ پروانمو دوام لری بیر تر اگرزو مکسرا پات شای شه درنو لیدونکو په دې هیله چې روغ بایسته اوس مخ خبرونه به ګوري په خبرونه کې را سره انجینر صاحب ملما دی او لا به هم پاتې پوښتنې او کیسې ور سره لرو هیله ده چې تاسو سره سمالتیا وکړي انجینر صاحب تاسو د مسافرۍ ژوند لرئ هغه ورځې چې د منزل دي د اختر ورځې یا د ملي دودونو ورځې یا د خپلواکۍ ورځې تاسو هغه ته څه ډول منځي هلته هم داسې مازور کده چې مازور کیږي هلته خصوصا مذهبي ورځو منزل دلت امریکا کې دغه ځای نه هغه دي ارام ښه دي چې هلته مشکل د امنیت نشته انجینر صاحب طبعا هر ځای کې چې خلک اوسي هغه فرهنګ یو څه فرق لري که نه توپیر لري دلته خو په یو اصطلاح باندې خلک تفریح کوي او یا به یې نه کوي یا به یې چې کوي په کومو شرایطو به یې کوي هلته خلک څه ډول دغه خپل دغه مثلا رخصتۍ ورځې چې یا رخصت چې ولري یا تفریح غواړي وکړي څه ډول تفریح کوي او تاسو د تفریح لپاره کومو کومو ځایونو ته ځئ هغه خپل رخصتۍ ورځې څه ډول تېروئ رخصتۍ ورځې تفریح ځایونه نو خو کوم ځای کې موږ اوسېږو دغه کالیفورنیا ایالت هغه کې بهر هم شته خلک بعضې بهر ته ځي ځنګلات هم شته ډېر ښایسته ځنګلات یوسیمیټي نیشنل پارک د ټول دنیا مشهور پارک هلته ځي او په هر برخه کې سوغه شنی ساحې لري کنه پارکونه د ډوډ پکاو د کباب جوړولو ځایونه شته تشنابونه هم شته او د کېناستلو ځایونه میزونه او چوکۍ هم شته نو هغه تقریبا هغه کسان خصوصا چې اولادونه یې واړه وي هغه ډېر ځي زه چې اولادونه یې ماشومانو بیا همیشه به تلم اوس هغه لویان دي اوس دوره زیات نه ځو خو بل موږ سره حوصله نه ده هغه پخوانۍ انجینر صاحب د ماشومانو یادونه مو کړله هغوی کله هېواد ته راغلي دي او که نه دي راغلي ارمان یې نه لري د دې چې دلته اوسي او دلته ژوند وکړي ولې نه لري ولې نه لري ما مشر زوی مې یو راسره راغلی و پاکستان پورې دوه نه سو نه نیو کې دروش کاله مخکې مګر دوی ټول هلته زیږېدلي دي او شوکه ډېر لري خو زمینه نه ده برابره سوې دلته ما کور څوک نشته خپلوان دلته چې دوی ورسره اوسېږي
او یواز راتګ دې مشکل هم د ځکه دا زینه دلل بل دا چې دې چالت دا خبر ناروي بیل منفی بل شی منفی مثبت شی نه مثبت سنوري خصوصا دلته ګوري چې د امریکای په ځینو صورت تبلیغات کې حالت بیا د افغانستان په ځینو تبلیغات کې او دا شرایط چې د دښمنۍ حالت جنگ حالت که زه هم جنگ خلاص ده مګر د خبرو جنگ نه خلاص ده تو چې ګوري شوور نه چې ګوري هر دځې د امریکای ځینو شوور نه تلته ده نو دی فقط ما غازبی دغه ناری او بلدا چې دی دغه دی خبرونه شته شاروی دی پیج دغه دومره ازادي نه لري لکه ازادي چې په خارج کې لري تر نو دی دل پر تشويش لري لري ډیر غوړ چې راشي خو زمونه نه برابر کوم زمونه برابر شي ول نه راشي ان شاء الله څنګه تاسو غوښغلی ولا لري استي تیار دی کنه دی که پخلا تیار ده خو یو سوال می درلودر چې دا بسر کې ول چې امریکا کې دا انګلیسي می زړه یا ورځ مې پښتنه وکړه د دې انګلیسي به خینګ نسی ته پاتنه ده بیا ما ته وایي چې څوک چې امریکا کې ژوند کوي بیا هغه کسان دي اوس ته و دې نه پښتنه وکړه چې دا رښتیا وایي که دروغ غاسي خطا کوم جواب ته نو مات دی چې بي پلاور او ته اوس یو خبره وکړه پلاور پی دا ګور پیټر دا انګلیسي مال څه وی جګر نا خو دې ته نور دې مې تاسو ما سی وات نه لري دې ما د انګلیسي زړه چې په خارج کې استعمالي اشمت خوړل را زبل انجنیر صاحب خو بل پښتنه وکړم انجنیر صاحب سره دې شو مسافر یاستې خپل پښتو ژبه مو ډیره خاصه تللې ده او په غوږ کې خپل لهجه به خصه ساتلې ده یلته په څه کې ده ولا شوخ مده نه ته نه چې ما پښتو ساتلې د کټواس پښتو خبرې کولای شم ما ورډک ملګری دا ومس کې څه فکر زو ورډک او زه ډیر ملګری مې د غزنی دي کنه هغه سره ټوک کوم ځوال دې سره شنایل تاسو کوم چې پارسی مې یاره وسی پارسی سره پرکتس کوم نو پارسی کوم زه روانه خبرې کوم ما کابل کې ما سوال اسکان کابل کې ما ژوند کړل نو مې سم فته تر فاکولټي پر کابل کې نو دا د فارسی زکر او مور په پټو پټو کوم ورنی زه بده ځکه بعضې مسافرین مونږ لرو چې یو درې څلور ورځې تېرې کړي بیا پښتو تللي ترې نه فارسي ترې تللي نو بیا یو رقم انګلیسي ویل لکه بڅر کوي بعضې کسان دغسې خو زه دغسې نه یم ډېر ښه انجینر صاحب مخکې له دې چې خوړو خوند وګورئ یوه پوښتنه په لنډه کې بله مرته ځواب کړئ چې څه مو ځوروي ډېر په اوسنیو حالاتو کې ولا هله دا مې ځوروي چې په افغانستان کې هر وخت چې راشي سوله نه راځي سوله د سوله په مېګل ټول په دغه میندي او نه راځي او بل دا مې ځوروي چې په د تیر شلو کلو کې کسان چې دلته راغلي ډېر ځاتو مې د نو ورته بعضي کسان چې بل کې ډاکټر ولي کې فلو پروفیسور مو سره ولي کې هغه کسان مطلق ناکام شول یو کس در ټوک و چې کوی هڅه تللی هڅه تللی د کوم دکاندار پور وړی بیر ته چې راغلی و هغه دکاندار چې کتابچه در ښکارک زه دا خوشاله شوی پیسې پرې کوم چې کلو ته سره ورسول الحاج پلانای و دلته چې ګورې له هوبه نه ګورې چې الحاج ډاکټر پلانای دا الحاج د استاد ډاکټر لپاره څه بدرت خو ډاکټر دې مې دې لیکل الحاج ته حج ته له ارتباط له مسلک سره ارتباط لري القبض یا تولد باید هر څوک باید دا احساس وکړي چې وطن د خدمت کوي نه په دې خاطر چې خپل جیب دک یو جاپانی و دې تڅو نه کومره په نوم باندې کنه سره خدمت یې خپل په چارو وکړي که هر څوک دا احساس ولري چې وطن د خدمت کوي جیب نه کړه دا وطن باندې کنه نه پاتې یعنی یقینا هغه څه احساس چې وغوی درلود زموږ وطن ته دومره خدمت وکړه حتی زموږ د هیواد څخه نه و خو په کار د زموږ هیوادوالو ته خصوصا هغه کسان چې تعلیم یې کړی تعلیم یې کړی دې ملت په پیسو باندې په بودیجه په بیت المال باندې دې تربیه شول او دې خپل جیبونه ته خلتي جوړ کړل دغه دې د خجالت خبره مساله تعالی دې رحم وکړي انجینر صاحب خدای تعالی دې زموږ هیواد امن او د سولې د آبادی او د سوکالۍ ځای کړي انجینر صاحب اشمت خوړه راوړې دي او زحمت ډیر زیات کړی دی نو پرې هیله چې تاسو خوښ شي تاسو خوند وګورئ خو خپل دې چې زه وګورم بیا څه خبرې نشم کولای زه خبرې زه غواړم وکړم چې غدا دې چې د دې زلزلو په مقابل کې څه رقم د تدابیر نیول کېدای شي چې بیا دا شي دوباره دغه نیول شي د عام خلکو لپاره یو دا د چې درانه شان چې دی په وطن کې ما پیادې پاس به کمربند جوړ کړو د چانه کې ګردنر چانه کې اوه به پرشه راکړي دغه بای په دیواله پوري پچ پون وترل شي چې راول وي کوم ماشوم کته پروت وزن زلزله کې دا یو بل دا چې په دغه د ښار په منځ کې کابل ښار مثال ورو ته وایم دغه د واده سالونو دی زیو ته ورغله مو بلکې چې راغله یو کم 2000 نفر وکيو او دې خروجی دروازې په کافي اندازه باندې نه دي دا که خدای نه خاصه زلزله شي کوبل ایمرجنسي پیښ شي یو ور ولګي
یو جنگ وشه د غسو تو بک سره راندې او خلک غواړي چې ووزي دا د پخولند کې خلک باید دروازې په کافي اندازه باندې او په مختلفو ځایو کې واضح معلوم شي د خروجي دروازې چیرته دا د انجینری اساسات مهندسي او بل دا د زینې ډېر یو برابر زینې ډیزاین شي جګ او ټیټ نه وي ایمرجنسی څوک راځي وزن جګ او ټیټ ته کلوي پرځ ده یو پروت پر سر باندې خلک ولدي ته سټمپید ویل کی یو د بده پخولند کې به هیڅ کسان مړ کی تاسو باندې ودلې شپږ سو اوسو کسان هلته به هیڅ بوتونه نشي پخولای چپلکی چپلکی لنګې هو علي اغه تیګه پلاس کی نالته کڅوک د پند باندې وخی په چپل اغه پرز دای شي نو خره بده مبشر پرز او تاسو ولدی زر کسان 2000 کسان کوم شي ویل په سوو خو یې کم کم دغه چې باید د سټمپیج لګیرو وش د ډیزاین په برخه کې تایبر نه جوړیږي زنه باید یو برابر هم یو دواله هم یو جګواله دا کوم زیات وی لوی مشکل پکې کوي بل د بل د خرچه د کور د کور دا موش رازو بوتونه د کوشکن کې کېد کنه کوشکن کې بوتونه مګ دی یو خاطر کې کزر ایمرجنسی سه بوتو کې پرځي دا ډیر خطرناک دی زه یو کال مخکې راغلم د شرنو کې اپارټمان نیولې درې مزل کې بجنو په کوزدل خلکو بشکلونه په جنو کې درې ودی هغه ځای درې دلونه دا شان چې دی عام فوهایو لپاره په کار پاملر نه ډیره وایې دا بل دا چې مخپله دی د اجتماع اسلامي امارت نه یو خواهش دی یو مسلکی مشوره ده چې به نه در په صفات باندې چې زه دا ځای ما ولید ګیان برمل دلته د دوباره بدول امکانات ډیر کم دي اقتصادي لحاظ جوړ نه ده ځکه نشته هغه لوټي چې پاکوي بل ضرورت ضرورت اکسکیوروت ضرورت لوډروت هغه الته ورتل نشي سلک خراب نه ده سلک نشته هیڅ موږ د ديار له سفر وکاو لغه نیمایي زیات مو په لګټ کې دریا هغه سیلاب مو ګر سره نو کدی چیرته داخله کرښتیاد موضوع حل کې شبال شل کولو شل کال کې د غول ورده چې حکومت په ټوله افغانستان باندې مکمل کنټرول لري ذی کولش داخله انتقال کوم بل نه کړ فرزند کټوازه لکه پراخه ځایونه شته د وټم ځکه هلمند قندهار فراه نمروز دغه ځای کې مزه کېشته او دې کوم مشکل کلچرل مشکل دی جابه مشکل نه لري هلته سلاکم شته او بو هم شته مزه کوم دې تم د کور دې دوه پټ مزه کوم کې ځکه مننه انجنیر صاحب خو خوند وکړ انجنیر صاحب او وای چې یشما ته ډول خوړه تیر کړی حشمت خدیره مننه فرست کلاس اول درجه فرست کلاس ډیره ته مننه حشمت بس کل تام مننه خطا لغلزه مننه کړزه خپل مننه ویرت اخلم او انجنیر صاحب تاسو خام ډیره مننه سبب خیر سفر لري ام داسې ده کنه په خیر لار شي او خدای تعالی دې داسې وکړي چې داسې وخت راشي چې خپل هواد کې میش سي ډیره زیاته مننه خوشاله اوسئ تر نو لدون کول تاسو خام ډیره زیاته مننه کچته مو خبرونه نوې دلې پر یوټیوب کې تل شي او همدارته د ترڅنګ د شمشاد نړیوال ټلویزیون پر فیسبوک باندې هم لیدل شي ستاسو څخه ډیره زیاته نړۍ مننه په دې هله خبرونه مو د پام وړ ګرځیدلې تر بیا بل وخت چې مریم محمدي اوس ما هم کاران ستاسو په درنو چوپړ کې حاضرېږي په پاک کلام سپارو خو وخت لري د لافما لا لدلمو مننه